مونږ آغواز اوچت کو نن راغلې ما زمونږ دا لږ آواز نه پس الحمدلله دغه سولر سسټم وشو 4.5 لاکھ روپیې پہ ولګېدې. نن به شاید بھائی سر خبر کو دی ماشومان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قدرمنو نن راغلم علاقہ دا پیښور لالازار کالونی دا او یتیم خانہ دا خیبر کور. قدرمنو را سره پسنگ کے ولاړ شاخید جان چې د هیڅ تغرم محتاج نه دی. تاسو یې بار بار پر سکرین باندې وینئ. دی چې قلم پر سکرین ناغلی دی د قلم دا مایک اوچت کړی دی نو صرف د داسې یتیم بچی لپاره د یو بیوسه بچی لپاره د هغې په سر لاس ایښی دی او همیش لپاره د یتیم غریب یسیر بچی لپاره آواز اوچت کړی دی. قدرمنو څومره ښایسته د ګل په شان ګلونه ماشومان ورسره په څنګ کې ولاړ دي. دا هغه ګلونه ماشومان دي دی کې داسې ماشومان شته د ثوابې شته د مردان شته د دیر شته د سواد شته. دی یتیم بچی ته هلته په خپل کور کې مینه نه میلاوې ده په خپل کلي کې ورته مینه نه میلاوې ده. شاید جان بھائی یتیم خانه کولاو کړله خیبر کور یتیم خانه په هغه یتیم خانه کې داسې ګلونه ځان سره راجمع کړی دي او لکه د خپل بچی مینه ورته ورکوي چې څنګه د خپلو ماشومانو خیال ساتي وسره وسره د داسې ماشوم خیال ساتي. قدرمنو زه راځمه بار بار دلته راځمه په دغه مقصد راځمه چې مونږ د داسې یتیم بچی په سر لاس کیږدو او مونږ تاسو صرف دعاګانې وکړي چې کله م راغلی یم د دې یتیم بچی خدمت ما کړی دی نو زمونږ په ژوند کې الله تعالی ډېره خوشحالۍ راوستې دي مونږ له الله تعالی ډېره کامیابۍ راکړې دي. قدرمنو دا کوم سولر سسټم چیرې دولس سولر شیشې لګېدلې دي دی کې لاندې سیټ اپ شوی دی 4.5 لاکھ روپۍ سیټ اپ مندې لګېدلې دي. زه راغلو مدې شهید بھائی ویل چې مونږ ته د سولرو ضرورت دی 35-36 ہزار روپۍ بل راشي بیا دومره پیسې نه وي چې مونږ هغه بل داخل کو نو مونږ هغه آواز اوچت کو. نن راغلې ما زمونږ دا لږ آواز نه پس الحمدلله دغه سولر سسټم وشو 4.5 لاکھ روپۍ پہ ولګېدې. نن به شاید بھائی سر خبر کو دی ماشومانو سر به خبر کو او ان شاء الله مونږ تاسو پتی ځان له دعاګانې اخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جواد جانی څنګه حال خیر دی؟ بالکل خیر. ما شاید جان ورور اول خو در ډیر ډیر مبارکباد در کوم چې دی یتیم بچی ته نن د سولر سسټم وشو. دا یتیم بچی نن خوشحاله دی دی یتیم بچی ته سہولت شو نو ماشاء اللہ تاسو بم خوشحال ہے دا یتیم بچی بم خوشحال وی او چراغ لم دغه سیټ اپ مانن وکاتو یقینا ډیر زیات خوشحال شوم. مننه جی مهربانی. بس دا ټوله ستاسو هغه منل تړلې وی او ستاسو چې کوم هغه کلولو نو هغه کې الله پاک برکت واچو. دې ماشومانو ته شپه ورځ بجلی ده په دې روم کولر لګي په دې فریج لګي په دې پکی لګي په دې کمپیوټرز لګي په دې د اوبو ماشین لګي هر یو شی. نو الحمدلله دا تیر کله نه چې دا سیستم شوی دی نو کدل ته بجلی زی او که راځي اوس ګرمي ده نو لګوندي لوډ شیډنګ زیات دی زموږ په دې وطن کې خو دی په دې شي نه دی پوه شوی لکه دی ماشوم بچی ته دا پته نه لګي چې بجلی لاړه یا راغله. اکثر په کلو کې دغه چغې وي کنه ماشومان وي بجلی لاړه او راغله لکه دا یتیم بچی داغه خبر نه خبر دی. او نه نه بالکل بالکل الحمدلله د دې د قران ټیم کې د دې د سبق ټیم کې د دې د مونږ ټیم کې هیڅ داسې څه مسئله نشته او دا به انشاءالله تعالی زویم دا هر هغه کس ته پهله تاسو ته او بیا هغه جاپان کې رور ته هغه هانګ کانګ کې خور ته او بیا صلاح الدین صاحب سره چې الله سیم داد کړی دی نو هغه ګور هغه بوس هانګ کانګ کې یا جاپان کې یا نور ملکونو هلته به دی خوبونه به کوي ولې د دې بچو په دعاګانو کې دغه کیږي نو بس دا ستاسو هغه منډې تړلې وي او الله پاک دې ستاسو په ژوند کې برکت واچي. امین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا لکه څنګه خی ولې خان دی ولې خوشاله ماسی خوشاله چې کله نه سولر سیستم شوی دی نو جون کې ملک سکون راغلی و چې او جی راغلی سکه می خو درته دل ته نه راځي کنه دی خیبر کور یتیم خانه کې نه جی شاید بین خوشاله او جی قدرمنو سمره مزګي سمره خیسته دا ماشوم ښکاري چې خوشحالي کې او خاندي راته نن زمونږ داسې خیسته ګلونو داسې یتیمانانو بچیانو سره په مخ مندې خندا مزه کې جاړه دې سره مزه نه کې
دی سره لوګا نخر روز مزه نه کی دی سره داسې خپل روز او داسې خنداګانی مزه کی زما عزتمند مسلمانانو رونو دا چې چام کړ دی چا پکې خپل وس مناسب امداد کړ دی نو ولینن با الله تعالی غی لا جرنه ورکی نن با الله تعالی غی کامیابی نه نن با الله تعالی غی لا خوشاله ولینن ورکی چې یو پر دې بچی خپل بچی وګنو او دا یتیم بچی په مخ مننن خندا راغله الله تعالی دې ستاسو د ماشومان همیشله په خیال ساتي او الله دې ستاسو ماشومان هم د خوشاله ساتي یا لکه تاسو ټول خوشاله دعا وکوي کنه او هغه چا ته دعا کوي کنه چې چا د خپل بچونه یو نوړې جدا کړه تاسو لراولې غلې او په 4.5 لک روپې دا سولر سیستم وشو نو بچو ساسو دعاګانې قبليږي دعا ډیر کوي ښه ٹھیک ده شاید بھائی کته ولاړ شو دا کم سیټ اپ چې شویل دا بم کتونکو دوه خيو او ان شاء الله مزید چې څه کمی یا بم تاسو مونږ ته وایي کی به الله مسلې ختمول ولا الله دې مونږ به ان شاء الله بن کیګو راځي جی راځي ګلونو قدرمنو خطر اكوشو هغه ګلونه خسته د ګل پشان ماشومان را سره روان دي اغه وینن څومره خوشاليږي اسې دا ماشوم چنن خوشاله دی او دی بیټرو ته ګوري دی سولر سیستم ته ګوري نو دی بمونګه تاسو څومره دواګانې کی شاید بھائی دا سیټ اپ شو خکته دا کنه بیټرو دا او بالکل دا سولر بیټری دی او دا د چکه مغه دا سولر ته دی سیستم لګی یعنی کله چې بجلی نه وي نو بیا پته باندې کار کوي چې کله بجلی راشي بیا دا مونږه افکو خو روز تقریبا ټوله په دی وی او چې کله تیار را کوشي نو بیا موږ د الحمدلله بیک اپ خده او تیار کی بیا چونکه پدی لوډ زیات دی نو بیا موږ بجلی ته والو خو الحمدلله پدی دومره وخت کې دې سم مسله نه دا کړی شاید بھائی سولر سیستم خو الله تعالی وکوا کمپلیټ شو مزید نور څه پکار وي دغه مخیر خزرات شته الله والا خلق ورکول والا نو دا غوینې څه غوښتن لري د دې یتیم بچی لپاره یار جو جانی بس نور خو الحمدلله غد میاشي سیستم روان دی د تیر شپږ میاشتو خیر لکار سره بندم شو خو بیا د دې کانا پینا د دې سکول دی د پرمنګ سکولم جوړ کړي دي هغه سکول کې دین موږ پیسې نه اخلو خو خیر هغه کیسه به چلی اوس د ټولو نه غټه مسله دار چې د دې د داسټل بلډینګ هم پکره یا د سکول بلډینګ هم پکره یا د 70000 روپې د میاشتې کرے جوړیږي یو خدای دې لګه غونډه مسله ده بل دا د زمون لوی چې کوم دغه د نوغه د زما کې ده زه د غواړم د لاکډاون مخ کې مونږ د کوشش لګتې تیز کړم چې غاړه می خو بس بیا مسلې شوي چې زمو خپل زما کوي نو پاغه زما کوي ان شاء الله تعالی زه د ماشومان له هاسټل جوړوم سکول به پکې جوړوم مدرسه به وي پکې جمعات به وي پکې ورکوټ غونډه هسپتال به وي پکې او د دې د لوبو میدان به وي پکې نو ان شاء الله تعالی که الله ته منزوري خو دغه به یو صد کې جاریه وي نو که زما په دې روریانو خوریانو کې پدې کې سوکم داسي چې هغه په پیښور کې مونږ لزې واخلي او پاغه زې باندې بیا مونږ داسي نه جوړ کو نو دا ماشومان به پاغه کې استوګ نه کوي د دې به سکول کېږي د دې به د جمعات کېږي سبق پې کېږي مونږ به کوي نو دا به سبب زم نیم تاسو بم نی مونږ بم لیو د دې ماشومان د دې بچي به داغي بچي به داغي بچي به او دغه امارت چې جوړ شون ان شاء الله تعالی دا به یو صد کې جاری نو بس دغه مخواستي کو سو کول شي چې موږ په پیښور کې زمکه واخلي نو دغه به څنګه چې تاسو وچ نه ما سره نه فاروق صاحب سره نه زمونږ دی ټیم سره دا به خېګړه دی ماشومان سره او دا به ورته ان شاء الله تعالی تر قیامت تر روزه پورې ورته دوی دا واګانی کوي قدرمنو د شهید بھائی خبر تاسو ور دي چې څو وختونه واغې خپل ویلو زما ډېر روریان زما ډېر خوریانې مشران کشران امزولې هغه ته خواس کوم چې د الله درزه را پاره الله به تاسو ډېر وسر کړی وي ډېر مال خال به در کړی وي پاغي کې به تاسو خو ژوند تیر وي پاغي کې به تاسو ځان د غټر گاډیو درولې د خپل بچیانو بخښ خیال ساتي او کوبل خو مونږ تاسو سوچو کو چې زمونږ دغه ژوند خطیرولو سره سره یو یتیم بچی په سر مونږ لاس کې خود او دغه ژوند خطیر شو نو الله تعالی به زمونږ نسومره خوشاله شي الله به مونږ تاسو ته سومره جر راکی نو زما عزتمند مسلمانانو رونو زه هغه مخیر حضرات ته نن خواست کوم ډیر په اجازه سره ورته سوال کوم چې نن راپاسه ما سره ودرېږي ما شاهد بای سره ودرېږي صرف د الله د رضا لپاره دی یتیم بچی سره ودرېږي
چې چام څه د وسه کېږي، د چا لس روپۍ د وسه کېږي، د چا سل کېږي، د چا زر کېږي، خپل وس مناسب ودرېږي. انشاءالله د دغې روپۍ روپۍ نه به مونږ داسې یتیم بچي هغه ژوند ښایسته کړو انشاءالله. نو راپاسې زما عزتمند مسلمانان وروڼو، چې د خپلو بچیانو خوشحالولو سره سره نن یو یتیم بچي خوشحاله کړو.